سن خبر یہ تو مشرک یہ تو کافر یہ تو گستاخ دا پیغمبر یہ دا اسلام نہ خبر یہ مثال دا زناوری نہ خبر یہ مثال دا زناوری زما یار سومر حسین دی سومر کولی نازنین دی خسی خوگ لک کبین دی نن شاتو نشیرین دی پاک اللہ تے دیر نس بین دی دا گلن و گلورین دی بے وس راغلم خپلی مور دراغلم د مور مستر کو کې خندولی دا خو مې پښوند ما مسکولی دا ما ویل ک میاش دا اختر مولی دا خور ته مې ویل مور مې خوشاله نه دا نن سه خوشاله بی مثال نه دا خندای ډکه د کمال نه دا دی کله ډکه خل خندا کړي او مور خو مې ټول مر جړه کړي وا د خوشاله نه پزان نه پویدم زخم پزما کا اسمان نه پویدم پخپل شلی دل گریوان نه پویدم چې غمزه پل مور مې شاش وراته سلګو سلګو کې خور لګیاش وراته سب اختیار په جڑا ش وراته ته خبر نه په مور څه شي ودی د مور په ملا کې مې وبش ودی خو مې خراب د سر مزغ شي ودی زمون د غریبې لباس ته مګورا زمون ته غریبې لباس ته مګورو زمون غریبانانو اکثر زړه ګورا سترګو کې مې خور سلا چوي مې بوزه د بوسولان دی وبګورا سترګو کې مخاورې سلا چې وي مبوزه د بوسو لاندې وبګوره زمونږ د ولګې نظر نه لګي اچي ورکه خان را لرانجه ګوره او رزق په پلاس کې د انسان شنو رزق په پلاس کې د انسان شنو بیا چرته شمازه غریب مړه ګوره مننم کومه نظم دي چې په کتاب دنه نه وسه په حساب دنه نه وسه په کتاب دنه نه وسه په حساب دنه نه وسه دا ناسک دا نازکې مسلې دي دا نازکې پیسلې دي د لکې در کې کمی دی یو پټه در کې کمی دی د بل د کوسیس پی کوس ډبل یونی د پینزو پلارانو زوی د بد خنزیر بچیا دین غول خوراک دی خو چې خوړل دی یو دین غول خوراک دی خو چې خوړل دی یو د جاهل سړی دا کار دی دا کمی دی هم د پلار دی تربیت در لپکار دی هغه پلار دی هم بیلار دی استاد شکل د سړی دی من دا خوسم د سپی دی نه نه سپی هم در نه خو دی خو بیغمه هو دی هر سړی در ته پزیر دی استاد شکل د خنزیر دی زمون دین نور کلار شي زمون دین نور کلار شي خسی نه چې بیا پدار شي هله پوچه چې مردار شي کله گیر شي بیا خيار شي هم آفتاب دی هم ماتاب دی هایسته هم د ګلاب دی هم بی مثل بی حساب دی د علمون لوی دریا دی د صفت یې ډک کتاب دی د دین ستن د علم باب ته چاته کړي اجتناب دی اخرت یې هم خراب دی مړه تسنه خبرې ته مشرک یې ته کاپرې مړه تسنه خبر یہ تو مشرک یہ تو کافر یہ تو گستاخ د پیغمبر یہ د اسلام نہ خبر یہ مثال د زناوری زما یار سومره حسین دی مننه ډیر مننه د اسلام نہ خبر یہ مثال د زناوری زما یار سومره حسین دی سومره کولی نازنین دی خسی خوګ لک کبین دی نه شاتو نشیرین دی پاک الله ته ډیر نس بین دی د ګلونو ګلورین دی زما خو دې په هم مین دی زما خدای په هم مین دی رسول مون ته دین دی اولین دی اخرین دی رحمت للعالمین دی ز شماس په هم مین یم سر نتیر په خپل دین یم ز شماس په هم مین یم دین سر نتیر په خپل دین یم د لکونو د زرګونو د دی دوم رسپتونو د بادشاه د جنتونو د دی دوم رسپتونو شماس لګ درته بیان کل ټول لفظونه مې حیران کړ دا سی باس چې بیاونه کی دا بکواس چې بیاونه کی بیزتی دی مبارک شو مخته لری کو رکشه نظم بس ڈالے کہ مچی سمر پچل چل سمر گلی راشی او لک معشوم پپلی پلی راشی سمر پچل چل سمر گلی راشی لک معشوم پپلی پلی راشی یو مازیگر بل د سار گنڈما اس خم چپلی پسور تار گنڈما خیان دل اختر کی زوڑ پیزار گنڈما غریب استا بک ملار گنڈما خیان دی بنگڑی مور میں جامی غواڑی پلار میں سپوٹی دو گی غواڑی یو لی ونے خور میں کالی غواڑی اس رات وای چیز سی او سما پزرا تو سو وڑی او سما کدا چاستر گل رانجی او سما مور میں بوڑے ول پاستی او سما ک کشر خور لمی خوا گئی او سما کنا زہر پی تراخی او سما چ پ بازار کی مثالو تا قتل زرگر دکان کی میوالو تا قتل خوم می صادر ول پٹو تا قتل گلن ڈکو می جامو تا قتل پغٹو غٹو می بنگلو تا قتل دڑی ر درد بجڑا شم خلتا مخ په کابل اس په دوا شم خلتا د پلار جامو ته می ټوټه یاد شو را ته روټه کور کې سړی یاد شو مور مشلی دلی لپټه یاد شو د جې مشپره ته وګ دی یاد شو را ته باران کچه کوټه یاد شو مننه چتش جې بیا چخ پنیول شم د زندګې نه ډیر زړستړې شم زړه می ډیر سوخت تل خوغلې شم د بی وسې نخ پنیول شم په ژوندانه سم د ګور مړ شم ستړي ستومانه تش لاس کور لراغلم جڑاگان خو شور لراغلم بے وسا راغلم خپل مور لراغلم مور می
بے وس راغلم خپل مور د راغلم د مور مسترګو کې خندو لیدا خو مې پښون ما مسکو لیدا ما ویل کوم یاش د اختر مولیدا خور ته مې ویل مور مې خوشاله نه ده نن سه خوشاله بی مثال نه ده خندای ډکه د کمال نه ده دی کله ډکه خو خندا کړي او مور خو مې ټول عمر جړه کړي وا د خوشاله نه پزان نه پویدم زخم پزمک آسمان نه پویدم پخپل شلی دل گریوان نه پویدم چې غمزه پلی مور مشاش وراته سلګو سلګو کې خور لګیاش وراته سب اختیار په جړاش وراته ته خبر نه په مور څه شي ودی د مور په ملا کې مې وبش ودی هم مې خراب د سر مزغه شي ودی بس یو چې تر اسمان لاړه د مخ ولې تر گریوان لاړه الله نامې د زبان لاړه ماته قتل شنه د خندان لاړه چې لیونه شو هم یې ته یاد ولي لیونه خپل سخت نه یاد ولي په هغه وخت کې هم ته یاد ولي لیوانه شو هم یته یادولی لیوانه خپل سخت نه یادولی په هغه وخت کې هم ته یادولی راته ویل چې زما نه تیریږي نه مې روټه نه مې وبو تیریږي بغیر شماز زما نه تیریږي ته دې په نفس باندې هم تیګه کېک ده نه مې روټه ردا غل کېک ده ولا به پیاس کېک ده یا ګوره کېک ده زب کچ کچ ورخالي وخرم زلی ونه يم زب کانی وخرم یا به بیر وچ پانی وخرم یا به د بیر وچ پانی وخرم یریګم خبر چی نشی درنا شماس چرته خبر چی نشی ډیر مننه.